بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نننه چې زمنګ کم کلاس ته غمنګ د دې جگنی پورې پرون خو په ډیټیل باندې ډیسکس کړو چې را کسٹم نیم کسٹمر نیم شو دله په من ډیټا ټایپ چې شو ورکو ټیکس به ول ورکو اټو نمبر به ورکو میمو به ورکو نمبر بای ډیټا ټایم بای کرنسی بای یس نو ولی ابجیکټ هایپر لنک اٹیچمنٹ کالکولیټر لوک اپ ویزیٹ دا من خو په ډیټیل باندې ویلو. نو زه څو نمونه سلیکټ کوم لکه اوس مثال کې طور باندې زه هم چې یاره د کسٹمر دپاره زه یو فیلډ چې دی نه هغه ولله زه کریئټ کول غواړم یو ډیټا بیس ولله جوړوم. نو کسٹم آی ډی دا چې دن دا زموږ سره یونیک ده نو همیشه دپاره به دا زموږ سره څه شی دا به زموږ سره آټو نمبر وي. په دویم نمبر کې زه هم چې دا زموږ سره څه شی دی کسٹمر کسٹمر نیم به زه ورکړم. نو کسٹمر نیم دپاره چې دی نه هغه مونږ څه شی استعمالو ټیکس استعمالو. د دغه نه علاوه زه هم چې یاره کسٹمر اډرس شو زموږ سره. نو کسٹمر اډرس چې دی نه هغه به زموږ سره په څه شي کې دا به هم زموږ سره په ټیکس کې. د دغه نه علاوه کسٹمر زموږ سره اډرس ټو شو هغه اډرس ون شو دا بل زموږ سره څه شی شو اډرس ټو شو نو دا به موږ په ټیکس کې استعمالو. د دغه نه علاوه بل چې دی نه هغه زموږ سره څلورم نمبر کې زه وایم چې یاره زموږ سره د کسٹمر ټاون په کوم ځای کې دی دې دپاره به موږ ټیکس استعمالو خو شارټ ټیکس به استعمالو. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره کسٹمر زف نو د دې دپاره به موږ څه شی کوو ټیکس استعمالو. د دغه نه علاوه زه وایم چې د کسٹمر آی ډي په کوم کنټری کوم یو ده نو د دې دپاره به موږ څه شی کوو ټیکس استعمالو. د دغه نه علاوه زه هم چې یاره کسٹمر ډیټ اډیټ نو د دې دپاره به زه ډیټ اینډ ټایم استعمالوم. د دغه نه علاوه بل چې دی نه هغه زموږ سره کسٹمر اکټیو د دې دپاره به زه یس اینډ نو استعمالوم. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره کسٹمر فلیگ د دې دپاره به زه څه شی استعمالوم هم یس یا نو استعمالوم چې یاره دا زموږ سره اکټیو دی دا یو قسم د آیډینټیفیکیشن دپاره دی. د دغه نه علاوه په اخره کې ما ورکړو چې یاره کسٹمر نوټس نو د دې دپاره به زه میمو استعمالوم. ګوره اوس دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره یو ټیبل شو. په دې ځګنې کې کو تاسو اوس خیال وکړئ نو په دې ځګنې باندې به موږ څه شی اخلو پرایمري کی به اخلو پرایمري کی به موږ د کم ځګنې نه اخلو پرایمري کی چې کله موږ اخیسن لاړ به په ډیزاین باندې به کلیک کوو بیا به راشو په دې پرایمري کی باندې به کلیک وکړو نو موږ دلته څه چلو کړه دا پرایمري کی به اخیستله. نو دا تاسو په دوو طریقو باندې سیو کولای شي. یو خدای دې چې ډایرکټ پسې ته کنټرول ایس یو کو کنټرول ایس پسې نه ویني. دغه نه علاوه په دې ځګنې کې دا دی رالی چې کلوز ټیبل ټو په دې باندې ته کلیک وکړه نو چې کله دې پې کلیک وکړو نو ګوره اوس به تاله دلته څه شی راشي یس آر نو یا به درله یس راشي یا به درله نو راشي. لکه دا دې تاله ته رالی چې یاره دا څیز ته سیو کول غواړې کو سیو کول نه غواړې. لکه اوس مثلا زه هم چې او دا زه سیو کول غواړم په دې ځګنې کې ولو نوم رالی چې یاره ټیبل ټو د دې څه شی شو نوم شو بالکل کو ټیبل ټو نوم نه ورکې نو دې له ته ورکه چې یاره دا زموږ سره څه شی شو کسٹمر شو او دا ما څه شی کو دا ما اوکے کو. نو اوس ګورئ دلته تاسو خیال کوئ زموږ سره د کسٹمر په نوم باندې دلته څه شی جوړ شو یو ټیبل زموږ سره څه شی شو هغه زموږ سره را شو. اوس کو ته دا ډبل اوپن کین ګورئ زموږ سره اوس هغه ډیزاینینګ څه شی شوی دی ډیټا بیس سره جوړ شوی دی دا زموږ سره اوس ډیټا بیس شو. ګورئ کسٹم آی ډی د دغه نه علاوه کسٹم نیم د دې نه تاسو دا سیوا کولی او کومولی ام شی د غرنګي چیرې تاسو ته هغه چیز په صحیح طریقه باندې چی شي کیږي بیا کارنده دې ځګن نه تاسو هغه غټولې او رپورټ کولې ام شی. د دغه نه علاوه کو په دې ځګن کې تاسو خیال وکړئ نو زمنګ سره اوس دلته چی شیر आले موږ دلته ورکلې شی را کسٹمر اکټیو دی کوئی اکټیو نه دی نو ګورس په دې ځګن کې یس او نو رااله. د دغه نه علاوه چې ته اوس یس کې او کو نو کې نو ګور دا زمنګ سره اوس شلو شو یس او د نو هغه اپشن زمنګ سره دلته رااله. دغه نه علاوه په دې ځګن کې زمنګ سره کسٹمر فایلم رااله. دغه نه علاوه سینای کسٹمر چې کم دغه واغم زمنګ سره رااله. نو دا زمنګ سره چې شې شو
دا زمونږ سره ټیبل 1 شو. خاله دغه نه علاوه و زه څه شل کوم دا ته سیو کول غواړي؟ نو خاله دغه نه علاوه زه سره دا کېږم بل یو ډیزاین کوم، بل یو ټیبل دا کوم د سیل لپاره. په دې باندې ما کلیک وکړو، په دې ځای کې ما ورکو چې یاره زه سیل آی ډی، سیل آی ډی به زموږ سره په څه شي کې؟ دا به زموږ سره په 8 نمبر کې. د دغه نه علاوه زموږ سره سیلز ویلیو، سیل ویلیو به زموږ سره په څه شي کې؟ دا به زموږ سره په کرنسی کې. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سیل ډیټ، نو سیل ډیټ چې دی دا به زموږ سره په ډیټ اینڈ ټایم کې. د دغه نه علاوه به زموږ سره دی سیل کلاینټ، سیل کلاینټ چې دی هغه به زموږ سره په څه شي کې؟ هغه به زموږ سره په نمبر کې. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سیل ریپرزنټیټیو، لکه دا سیل چا کړی دی. دغه نه علاوه دا به موږ په څه شي کې دغه کوو؟ دا به موږ په نمبر کې دغه کوو. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره ساری، دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سیل فلیک، دا موږ ورکو چې دا زموږ سره په څه شي کې دی؟ سیل فلیک دا زموږ سره په یس نو کې دی. دغه نه علاوه زموږ سره سیل نوټس دی، نو دا سیل نوټس چې دی دا زموږ سره په میمو کې شو. اوس په دې باندې ام ته پرایمری کی چې کله اخلي نو تاسو غوړي ځګنی باندې کلیک وکي او بیا براشي په دې پرایمری کی باندې به تاسو کلیک وکي. دا به شاته به ډیټیل باندې ان شاء الله مونږ وو چې را پرایمری کی مونږ ور اخلو. نو اوس کو دا تاسو سیو کول غواړي نو راکې دې ځګن نه سیو کوي، او کو دې دې نه سیو کوي نو کنټرول اس او دې ځګن کنټرول اس پسې وي دغه ځګن نم سیو کیږي. نو دې لپاره زه اوس نوم ورکم چې دا زموږ سره شې شو سیل ټیبل شو، او دا تاسو چې شي کوي دا تاسو اوکې کوي. نو ګورو زموږ سره چې شي جوړ شو، یو راسه کسٹمر دا جوړ شو، بل زموږ سره سیل ټیبل جوړ شو. اوس په دې سیل ټیبل باندې ډبل کلیک وکړو نو ګورو دلته زموږ سره سیل آی ډی، سیل ویلیو، سیل ډیټ او سیل کلاینټ او سیل ریپرزنټیټیو، سیل پلیګ او سیل نوټس دا موږ په هغه کې چې شي کړیو ورکړو. دا په اصل کې زموږ سره هغه ډیټا شیټ دی چې کوم ډیټا شیټ موږ جوړ کوو، چې کوم ډیټا موږ پکې وردا کړو اوس کو بده ځګنی کې ته څه شی ور انټر کول غواړې، کته وی چې راځه په دې کې بیرته دوباره چینجز وکم. نو تراشه په دې باندې رائټ کلیک وکړه، په رائټ کلیک نه رسو بیا تراشه ډیزاین ویو ته. په ډیزاین ویو باندې چې کله تا کلیک وکړو نو وګوره په دې ځګنی کې ته بیرته ام چینجز کولای شي، یا ته وی چې راځه په دې کې چینجز کول غواړم نو په دې باندې ډبل کلیک وکړه، یا ډبل کلیک پینې کړې باندې رائټ کلیک وکړه او بیا راشه ډیزاین ویو ته. نو زګوره په دې کې مت چینجز کولای شي. نو د نن ورځې د پاره به دا کار کافی، تاسو په پکور کې پریکټس وکړئ ان شاء الله. چې سم مسله و تاسو ته تاسو زمونږ نه هر ټیم ته پوس کولای شي ان شاء الله، موږ به تاسو مطمئن کوو. خو کوشش وکړئ چې تاسو په خپله په دې باندې پریکړې کلي ورک وکړئ، ان شاء الله ګران نه دی. خو چې تاسو څومره انټرست په دې کې واخلئ هغومره به دا چې ستاسو ته آسانېږي. نو د نن ورځې د پاره دا کار کافی دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.